أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورہ نساء 15 سپارہ آیات نمبر 145 ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا دے آیات مبارک کی دا منافقین و سزا بیانیگی چی ان المنافقین بے شک دا منافقان با فی الدرک الاسفل من النار لاند طبقہ کی وی دا وور یعنی د ټولو نه چې کومه لاندې طبقه ده د جهنم و طبقې دي د جهنم نو د ټولو نه چې کومه لاندې طبقه ده په هغې کې به دغه منافقان وي او دوی ته به سزا ورکولی کېږي او د ټولو نه سختترینه سزا به د منافقانو ته ورکولی کېږي ځکه چې دوی مسلمانانو ته هم قسمه قسمه تکلیفونه د دوی د وجې نه رسېدلي او څنګه چې دوی خپل کفر پټ ساتو دک شان دی بوت الله پاک جل جلاله سزا پټ ورکړي د ټولو رومبنۍ د پاسه درجه چې کومه د جهنم دا کومه طبقه ده رومبنۍ طبقه دې کې به عام مؤمنانو ته چې کوم مؤمنانو عقیده ټیک وي او مؤمنان وي خو عمل کې چې کوم دی کوتاهي شي وي اعمالو کې چې کوم دی کمې کوتاهي وي نو عام مؤمنانو ته به د جهنم د ټولو نه په رومبۍ درجه کې سزا ورکولی کېږي او دا غینه چې کوم لاندې درجه ده یا لاندې کوم جهنم دی نو باغی کې به عیسایانو ته سزا ورکول کیږي عیسایان او بیا دا غینه چې کوم لاندې ده نو هغه ته آی کې به يهودو ته سزا ورکول کیږي او بیا چې د يهودو نه کوم لاندې طبقه ده نو باغی کې مجوسیانو ته کوم چې د ور عبادت کی هغه ته سزا ورکول کیږي او دا غینه چې کوم لاندې طبقه ده نو باغی کې بیا مشرکانو ته سزا ورکول کیږي چې کوم شرک کړي دي بوتانو د سجدي کړي دي او بیا چې د ټولو کوم لاندې طبقه ده نو هغې کې به منافقانو ته سزا ورکولی کېږي سختترینه سزا منافقانو ته ورکولی کېږي او د جهنم د دې تپش څومره دی حدیث مبارک کې راځي چې یوې درجې یوې طبقې دې شکایت وکړو الله پاک ته د بلې طبقې د تکلیف نه چې الله پاک ما ته د جهنم د دې بلې طبقې نه زیات تکلیف دی ما ته تکلیف راکوي نو الله پاک جل جلاله ورته وی سا واخل 200 واخل نو یو سا چې کله جهنم واغستو دغه طبقه نو یو ګرم سا واخله نو یو ګرم سا واغستو یو یخ سا واغستو 16 سا نو دا نیم چې مونږ تاسو کوم ګرمي مخصوصو وي دا د جهنم هغه سا دی ګرم سا دی او کوم سړځي چې په پو مخه کې نو دا د جهنم هغه 16 سا دی 200 جهنم اغستی نو مونږ د جهنم هغه سا قدر نشو برداشت کولی پنګي خزان ته لګولي او خلیرا نه بيږي او ډېر خلک د دې ګرمۍ د سبب کې مړم شي دا نشو برداشت کولی د جهنم هغه سختۍ مونږ څنګه برداشت خو الله پاک جل جلاله دی خپل فضل او کرم سره مونږ ټول د جهنم نه اوساتي نو دی کې الله پاک جل شانه د دې منافقانو سزا ذکر کوي چې ان المنافقین بشک منافقان با فی الدرک الاسفل په طبقه لاندې کې من النار د ور وي یعنی د جهنم په لاندې طبقه کې به منافقان وي ولن تجد لهم او تبه هرگز انمومی د دوی د پاره نصیرا څوک مددگار هیڅ څوک به د دوی مددگار نه وي نه به دا څوک داسې وي چې هغه دوی د جهنم نه خلاص کړي او نه به څوک داسې وي چې هغه د دوی په دې سزا کې تخفیف راولي تخفیف کموالی پکې راولي داسې به هم څوک نه وي د دوی به هیڅ څوک مددگار نه وي الا الذین تابوا واصلحوا واعتصموا دې آیات مبارک کې د منافقانو د هغې د توبې او د ایمان شرطونه ذکر کېږي
او ورسره دي ته د ایمان ترغیب کیږي چې تاسو ایمان راوړئ. اوس الله فرمایي چې الا الذين سوا د هغه کسانو نه تابو چې هغوی توبه وویستله د نفاق نه د کفر نه توبه وویستله. یعنې د منافقان خو به د جهنم په هغه لاندې درجه کوي، خو د منافقانو نه بعضې خلک خو داسې وي چې هغوی وایي دا غواړي چې موږ د جهنم نه بچ شوې، د دې سزا نه بچ شوې. د هغوی دپاره لومبی شرط دا دی چې دوی به توبه وباسي. الا الذین تابو، مگر هغه کسان چې توبه یې وویستله، دا ولې لومبی شرط دی توبه ایستل او صحیح ایمان راوړل. منافقان هم دا دعوه کوله موږ ایمان راوړی دی که نه. واذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا، هر کله چې مسلمانانو سره ملاقات وشو آمنا موږ ایمان راوړی دی، نو دعوه خو به د ایمان کوله خو صحیح ایمان به یې نه راوړی. نو الا الذین تابو، مگر هغه کسان د منافقانو نه تابو چې توبه یې وویستله او صحیح ایمان یې راوړو، دا ولې لومبنی شرط دی. واصلحو دا ورله دویم شرط چې خپل اعمال یې ټیک کړل. کم غلط عملونه به چې دوی کول، مؤمنانو ته به یوه خبره وکړه، کافرانو ته به بله خبره وکړه، نو غلط عملونه به کول، نو خپل عمل به ټیک کړي. دویم شرط ورله دا دی واصلحو، او خپل اعمال فاسده خراب عملونه پرېښودل او نیک عملونه اختیار کړل. واصلحو، خپل اصلاح وکړله، خپل اعمال درست کړل. واعتصموا بالله، او مضبوطه ونیوله، واعتصموا او مضبوطی ونیسو بالله دین د الله. واعتصموا منګولې ولګولې بالله په دین د الله باندې، یعنی وینیسو الله، خو دلته دین دغه دی پټ دی. واعتصموا دی مضبوط ونیسو بالله دین د الله، دین د الله مضبوط ونیسل. نو دا ورله دریم شرط دی چې د کفارو سره به دې مرګستیا کوله د عزت حاصلولو دپاره. نو د کفارو مرګستیا به پرېږدي، منافقان هم د کفارو سره د عزت حاصلولو دپاره مرګستیا کوله که نه، نو دغه مرګستیا به پرېږدي او د الله دین به مضبوط نیسي، د الله د قرآن سره به تعلق جوړي، د الله د دین سره به تعلق جوړي. دا ورله دریم شرط دی. واعتصموا او مضبوط ونیولو بالله دین د الله. واخلصوا دا ورله څلورم شرط دی. واخلصوا او خالص کو دینهم دین د الله. دیگه خو ریاکاری هم وکړي، دی به عمل د ښودنې دپاره کو، نو دا ورله څلورم شرط دی چې دی کم نیک اعمال کوي نو دا به د ښودنې دپاره نه کي، خالص ته الله دپاره به یې کي. دا ولې څلورم شرط دی. نو چې دا څلور شرطونه یې پوره کړل، واخلصوا خالص کو دینهم دین خپل لله خاص ته الله دپاره. واخلصوا او خالص کو دینهم دین خپل لله خاص ته الله دپاره، یعنی چې څومره نیک اعمال کوي دا خالص ته الله دپاره کوي، د ښودنې دپاره یې نه کوي. مخکې ته دي یو قبیح صفت ذکر شوی دی چې دوی به عمل کو نو د ښودنې دپاره به عملونه کول، نو دا خبره به هم پرېږدي. نو چې کله دا ټول شرطونه پکې برابر شو نو الله فرمایي فاولئک مع المؤمنین، نو همدا خلک د مؤمنانو د ډلې نه دي. فاولئک همدا خلک مع المؤمنین، مفسرین وایي چې دا مع په معنا د من سره دی. مع المؤمنین نو معنا به دا شي چې دی د مؤمنانو سره دي، یعنی د مؤمنانو د ډلې نه دي، د مؤمنانو نه دي. کوم مع شي مع المؤمنین نو دی د مؤمنانو سره دي، او کوم من سره شي کوم دا مع په معنا د من سره شي نو بیا به معنا شي چې فاولئک هم دا خلک مع المؤمنین ای من المؤمنین د مؤمنانو نه دي، یعنی دا خلک مؤمنان دي. چې دا کوم صفتونه مخکې د ذکر شول، تابو توبه وباسله، ایمان یې راوړو، واصلحو خپل عمل هم ټیک کو، واعتصموا بالله د کافرانو ملګرتیا یې پرېښودله، د الله دیني مضبوطیا سره ونیسو. واخلصوا او دریم شرط ورله دار چې خالص کو دینهم خپل دین لله خاص ته الله دپاره، نیک اعمال ټول د الله دپاره کول، د ریا دپاره نه کول. نو فاولئک مع المؤمنین نو دا خلک د مؤمنانو د ډلې نه دي. وسوف یؤتی الله زر د چې وربکي الله پاک المؤمنین مؤمنانو د اجرا عظیما لوی اجر، یعنی دا خلک د مؤمنانو نه حساب شو نو څنګه اجر چې الله پاک مؤمنانو ته ورکړي نو دې ته هم الله پاک لوی اجر ورکړي. ما یفعل الله څه کوي الله پاک بعذابکم ستاسو په عذاب باندې. دا استفهام انکاری ورته وي، مطلب یې دا دی چې تاسو کله د خپل عملونه ټیک کړو نو الله پاک ستاسو سره څه پښتو ضد نشته چې تاسو الله پاک وچ پوچ عذاب درکړي. ځکه چې انسان چاته عذاب ورکړي نو د خپلې غصې یخولو دپاره یې ورکړي، چاته سزا ورکړي، یا د دې کس نه یره وي نو د دې وجې نه د خپل دشمن له سزا ورکوي چې دې راته څه تکلیف راونه رسي. نو الله پاک جل شانه د ټولو خبرو نه مبرا پاک دی. الله نه چا نه یره شته نه څوک الله ته تکلیف ورکولی شي.
او نه د الله پاک چاته وچ پوچه غوسه کیږي. نو الله دلته کې فرمایي چې ما يفعل الله سګوي الله پاک بعذابکم ستاسو په عذاب باندې، یعنی الله پاک تاسو له عذاب نه درکې ان شکرتم کو چېرې تاسو شکر وکړو و آمنتم او تاسو ایمان راوړو وکان الله دی الله تعالی شاکرن قدردان علیما او ډیر زیات پوها. قدردان دی الله پاک. معمولی غوندې عمل انسان وکړي الله پاک د هغې ډېر لوی قدر کوي. معمولی غوندې عمل انسان وکړي الله د هغې ډېر لوی قدر کوي. یوه ښځه بدکار او فاحشه ښځه وه، تږې سپینه چې کوم دی په پاڼه کې اوبه راوخېجولې، الله پاک جل جلاله د هغې د وجې وبخل. نو الله پاک ته چې معمولی غوندې عمل انسان وکړي، الله پاک ډېر قدردان ذات دی، د عمل نه ضایع کوي بلکې د هغې وله پوره اجر او بدله ورکوي. ان المنافقین بشک منافقان فی الدرک الاسفل بپلان دی طبقه من النار د وروي ولن تجد تبهرگز انمومی لهم د دوی د پارا یعنی د منافقانو د پارا نصیرا سوک مددگار الا الذین سوا دها کسانونا تابو چاغوی توبه وباسیا او صحیح ایمان راوړو و اصلحوا او خپل عمل ټیکو واعتصموا او مضبوطی انیسو بالله دین د الله و اخلصو او خالص کو دینهم خپل دین لله خاص الله د پارا فاولئک بیا دا خلق مع المؤمنین د مؤمنانو د ډلې نه دي وسوف یؤتی الله المؤمنین زرد چې وربګي الله پاک مؤمنانو ته اجرا عظیما لوی اجر. ما يفعل الله سکوی الله پاک بعذابکم بعذاب ستاسو ان شکرتم گجری تاسو شکر وکئ و آمنتم او تاسو ایمان راوړئ وکان الله دی الله تعالی شاکرا علیما قدردان او پوها. ان المنافقین بشک منافقان فی الدرک الاسفل من النار مپلان دی طبقه کی وی د اور ولن تجد لهم نصیرا تب هرگز انمومی د دوی د پاره څوک مددگار الا الذین تابوا مگر هغه کسان تابو چې توبه وباسلو ایمان راوړو صحیح ایمان راوړو و اصلحوا خپل عمل ډیکو او خپل اصلاح وکړه یا خپل عمل ډیکو واعتصموا او مضبوط یونیسو بالله دین د الله و اخلصوا او خالص کو دینهم خپل دین لله خاص د الله د پاره فاولئک مع المؤمنین بیا دا خلق د مؤمنانو د ډلې نه دي وسوف یؤتی الله المؤمنین زرد چې وربګي الله پاک مؤمنانو ته اجرا عظیما لوی اجر. ما يفعل الله سکوی الله پاک بعذابکم بعذاب ستاسو ان شکرتم گجری تاسو شکر اکو و آمنتم تاسو ایمان راوړو وکان الله دی الله تعالی شاکرا قدردان علیما پوها. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إله العالمين راضي شرانه لوی واړم ټول ګناهونه معاف کړي. الله زموږ دا درس په خپل دربار الهي کې قبول او منظور کړي. الله مونږ ټول د قرآن صحیح تفسیر او صحیح ترجمه کولو توفیق او طاقت راک. مونږ ټول د قرآن مجید د عمل کولو توفیق او طاقت راک. الہ العالمین زموږ د ټولو نه راضي شه چې کله ران راضي شي بیا رانه خفه مشه هغې پورې رانه مرګ مه راولې تر څو ته زموږ نه راضي شوي نه. الہ العالمین زموږ د دې خوږ ملک حفاظت وکړه. الہ العالمین دا ملک چې په کم مقصد سره جوړ شوی دی او د کم مقصد دپاره جوړ شوی دی الہ العالمین هغه مقصد زموږ د مشرانو پوره کړه چې هغې دا نعره لګوله چې پاکستان کا مطلب کیا ہے لا الہ الا اللہ. د پاکستان مطلب څه دی؟ د پاکستان مطلب دا دی چې په دې کې به د لا الہ الا الله قانون نافذ کړي. الہ العالمین زموږ د ټولو په ژوندانه باندې زموږ په دې پاک ملک الہ العالمین د قرآن او د سنت صحیح قانون نافذ کړي. الہ العالمین خاتم بالخیر و بالایمان کا په وخت ځان قدم د زړه په صدق سره په جبه زموږ دا کلمه چالو کړه لا الہ الا الله محمد رسول